Assalamualaikum. Umid daram tasbah khayatin khasar gulab khan. Palar rawan um library rawan ma. Aw mai yo suta ku nabu ku palar lar war sarawa sta tasla. Pakistan ha gstron tan information zo kun kam chindi mal kun bahar rawan di da MBBS MDBDS ta par. Padi ki zo stron tan da bar bar wem chita so razai bahar mal kun tarazai. No padai ki ta so der jat ehtiyat koi pa. برانچونی کې نو دې شي یونسن شته چې هغه د پاکستان سره ريجستر نه یې بیا بیا وین یونسن نوم نه زنه لم نه زما د یونسن سره کار شته خبر دا وخت یې من اسلام دی زمون مقصد څه ده ده زما په خپل دا مقصد ده چې زبه د میډیا باندې د خلک ما ګوري نو زدا مناسب ګڼم چې زم خپل پاکستانیان خاص کر پښتانه چې دي هغه په دې شي ډیر زیات دوک کیږي په دې کې یونسن چې هغه سره برانچونی هغه برانچونه چې هغه د پاکستان سره څه چې د ډبلیو ټو په لیستونو کې هم نه د دې نه مخکې یونیورسټي وه هغې اډورټایزمنټ له زه تلی هم ومه خو ماته پته نه وه د هغې یونیورسټۍ باره کې زه اسې لاړم ما چې څنګه یونیورسټۍ چې ومې کته نو هغه په یو لیسټ کې هم نه وه حالانکه ما د هغې ویډیو هم جوړه کړه بیا چې کور ته راغلم ویډیو مې ډیلیټ کړه ځکه زه خبره چې خلک ما ګوري اعتبار کوي یقین کوي چې دا کس کمې خبرې کوي نو دا فرض کړه موږ دغلته لاړ شو نو دا به دغه سي زیاتره کسان زه وګورم په میډیا باندې هغوی ویډیوګانې جوړې کړي چې دا یونیورسټي داسې دا داسې ده چې بیا سټوډنټ راشي نو هغه د پاکستان په یو لیسټ کې نه وي مطلب د پاکستان په لیسټ کې چې نه وي د دې مطلب دا شو لکه تا ایم بی بی ایس کمپلیټ کړو او بیا پاکستان ته به لاړ شي اسې به نه اسي د دې نه ښه دا ده چې پاکستان کې ځانه چېرته ګاډۍ کوله وکړي ګاډۍ سبزۍ دغه کوله وکړي ځکه چې ډیګرۍ ویلیو نه وي دغه نه پاکستاني نه مني نو په دې چې ډیګرۍ ته څه کوي پنځه کال دې هغه ځای شو په لکه روپۍ دې دغه ځای شوې په دې شي کې ډېر زیات احتیاط کوي څو سټوډنټان چې ما سره رابطه کوي دغه یونیورسټۍ ورته خول دي زه ورته په خپله ویزټ مې ورته هم کړی دی اوس هی د سبا یا بل ورځ بله یونیورسټۍ د هغې زه هغې یونیورسټۍ ته ویزټ کوم چې کومه یونیورسټۍ پاکستان مني د دې نه مخکې څه ویزټونه ما کړو خو زه په هغې لیسټونو په حساب زه نه پوهېدم چې داسې حساب بیا هغې مې ویډیوګانې ما ډیلیټ کړې ما هسې نه چې سټوډنټان دې ته راشي اوس زه چې کوم یونیورسټۍ ته ویزټ کوم دا یونیورسټۍ ښه باقاعده زه د هغوی تپوسونه کوم ځکه د پاکستان نه سټوډنټ راځي په لکه او مور پلارې په لکه روپۍ لګوي او بیا سټوډنټ راشي او دغسې پاکستان ته لاړ شي پاکستان نه مني څومره د افسوس خبره ده زما نن څومره کېږي زه سبا انفارمیشن شریکوم تاسو باندې مثل دغه یو خدمت دی چې دا ویډیو مخکې دوستانو سره شریکوئ چې هر سړي ته انفارمیشن راشي انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کېږي دعاګانې کې یاد ساتئ د لیلا پاره